ਲੋਏ ਲੋਏ ਕੁਦਰਤ ਨੂੰ ਰਬਾ ਯੋ ਤਮੰਨਾ ਦਾ ਔਰ ਇਹ ਦੇਸ਼ ਕਨਾ ਸਤਾ ਦ ਸਕਣੀ ਸਕਣੀ ਮਾਖਾਮ ਨ ਲੁਗੇ ਜ਼ਮਾ ਦ ਜ਼ੜ ਦਰਜ਼ਾ ਲਿਦੇਸ਼ ਕਨਾ ਦਾ ਦ ਪੁਖਤੋ ਜਿਬੇ ਦੇ ਨਾਮਵਰ ਸ਼ਾਇਰ ਦ ਡੇਰ ਲੋਏ ਮੁਬਾਰਜ਼ ਕਾਗਲੀ ਅਰਵਾਖਾਤ ਅਜਮਲ ਖਟਕ ਸੇਬ ਕਬਰ ਦੇ ਪਗੋਰੀ ਨੁਰਸ਼ਾ ਨੋ راځي چې لګدنه نور شو چې د بابا د مزار سره صورت حال لې یو بل زلمه موجود دی چې د اجمل خان د اجمل بابا د اجمل خټک سه متقید دی دغه پرستار دی برخوردار نامه دې څه ده زمانو جی لحاظ دی لحاظ جی جی لحاظ سه و کله کله راځي د بابا قبر لا او جی سوی ته بابا دا خبر چې پکم حال پروت ته نو بس زه خو د حکومت نه دا ګیله کوم او د عوامي نېشنل پارټي نه دا ګیله کوم چې کم از کم لکه زمنګ دا ورور دی دادل ته کې خدمتگار دی او خادم دی او بالکل دته سموایزه نشته لري کم از کم چې د خیالو ساتي د دوی د مزار خیالو ساتي ځکه چې دا صدر پاتې شوی دی ان پی دا بالکل د پاکستان د بادشاہ خان بابا ملګری پاتې شوی دی ولی خان بابا ملګری پاتې شوی زمنګا د اکوړی یو نامور شخصیت ایم ان ای پاتې شوی دی خو داغه د مزار چې وس مونږ ګورو نو مونږ ته ډیر زیات افسوس راشي ډیر زیات خپه شو الله دې وکړي چې دې طرف ته زمونږ ټولو پښتنو پام شي نو یو پښتنه تانه حکم کوي اجمل شاه صاحب جواب راکړي چې اجمل بابا زامن سودی او دې وخت کې شته دې نو سکی اجمل بابا اجمل بابا زما خلک زامن دي دي او دو لونه وي ها یو لوري وفات شوی ده ها او یو لوري وسته ده ها او دو زامن دي دو زامن دي او جی ټول زامن نه دي دي ایمل خټک ته جی جمال خټک ته ها او میرویس خټک او وفات شوی ده وفات شوی او جی اوسو میاشت مخ کې وفات شوی خپل مرګ وفات شوی او جی دا ایمل خټک او بل تاسو کوم یاد کو جمال خټک جمال خټک دای څه کوي دای مسافر دي جی بار وی خ بهر دي نو د بابا خپل خپلوان دلته نور مم نزدې خپلوانی کوي او جی شته دلته راضی راضی جی کله کله راشي بس خ او جی خ سویت ته څه وخت نه کی چې سو شي چې د بابا د مزار خسته شي او خل شي ته چون کی خادم دلته کنه مون خدا غواړو چې بابا مزار دی آباد شي څنګه د نور خلکو دغه دی کنه اوس تاسو په بو تلار شي نو د میا افتخار سے د زوی په قبر باندې پولیس والم شته ده نور ور سره چې کوم خدمت والے وی ایم شته ار وخ آباد وی کنه نو دلته غزت تر کوم چې کولې شم کوم به خو چې زکل بیمارم بیا ور بند وی نو خلکو تم مسئله وی جدید لپاره یو څوکیدار خو دغه شي کنه دام غټ دغه ده نور مزارونه ته ور کړی دی باچا خان مرکز یو دغه اجمل بابا دی جدید لپاره لا تر اوسه هغه نشته دی ز الله دیو کی چې د مشرانو دا یوازې د پټه د مشرانو ذمہواری نه ده دا د ټولو پښتنو ادیبانو شاعرانو ذمہواری ده چې لګوندي دا د بابا د مزار د صورتحال چې د اجمل خټ د اجمل خټک سیب د مزار د دې ته ملګرو دا یو خادم دی چې د اجمل شاه خټک چې د پخپل سیمې د دې مزار خدمت کوي او باید دا زمونږ اتلان دي زمونږ هیروګان دي په کار دا چې مونږه چې کوم د دې مقام دی چې دا غي مطابق مونږ د دې هغه او قدرو او د دې خیال ساتو ساسو ډیره مننه جی ښا